وو خاور بته د غش اکټر شي د سکار د منیر جانا دا چې کوم د سنتورنس ته کنه زه د نن نظم ا جنې له وای پون علم ټیک ټاک جنې مانی سګي نو جنې بابا کې راونی نو پای پون څه کنه کیمرې ار څه خو باغوي سره نه خپلې کوتا ک بیهیند د سین بده نیک کوي بیهیند د سین چې ورکو چې خلکو ته پته وري دی فلم را روان دی کنه تاسې میلوی زه د نن ورزم ته بارود رګا د سنتورنس کې ګوره بیا او داسه سړی هم نه پرېږدي او بې اوقات هم نه پرېږدي او دوانه ته او دا ستا نه ستا بې اوقات هم ته ته په دې پړو کې نه ځدن نه ورځم روپۍ زما دي او بې اوقات هم ته وي نه جوړه فلم مه جوړه بس په پیسې دي لاړ دلته اخوا کې نه اخوا اخوا دلته سړی قاریږي الو او جانې من موبایل خو مې ډېر لشه موبایل راواغېست کنه بالکل 100% بیٹری ہیلتی دے تو با تبہی دا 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 10 روپے میرے دا کہ سگریٹ راوا لا را دا دا را دا موبائل کھڑے چھوڑا موبائل میرا آواز اس کنا پتہ جدا بیہائنڈ سین کو کنا دا روپے بس راوری گی دسے کارو کا منیر جانا تے دی تشریف لے لگا دما ور کا کی دلتا ہاں او زو ارزم کرا زما دسے پٹس کے ونت کی کار دے زم کنه نو ډایریکټر هغه سړی سره خبره نو کوم سره زم کنه ډایریکټر ترا سم مزه کنه ګوره تلګ ماتو ګور تلګ پروفیشنل خکاری خان خکاری کته ویلې خدای ګو ډیماند سی واقعي به ډېر غټ ډیماند کوي واشه واشه ٹھیک ده ته و درګه ته ډایریکټر خو سره خان سره ویني وګوت اورخي وګوت اور دنګ یو ته اوس ډایریکټر ته شیرا تخګر